Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ozim stasu rul. Stasu margare parahat raza. Eu nu i-aș părăvân să stasu sara margare șum. Chun ki da kharkuna guzarish kum. Ce zama sara da khpadi man da khpadi was mutabik man da tara da buki. Akur chau us niki ki da video de usa share ki. Da video usa kham kha share kai. کو نو گزارش کوم چې دا ما سره خپل وس مطابق من د تر نوم وکي زز چون کې زیر بیمار شوم دا خبر انت زن د زیات نه شب کولې د خپل زړه په زور باندې راګیم خو زه زیات بیمار شوم چون کې تاسو به وینئ دا سیمپل به تاسو وینئ او دا دوایانې به هم تاسو وینئ زما میډیسن به چې کوم دی تاسو وینئ چې ګډ چاپېره دا زمانه پراته دي او بله نوې خبره دا ده چې دا الکن کې به هم تاسو وینئ دا چې کومه دی زما د مزغو او د جامې مسله ده نه زه روټۍ نشم خوړلی چې دا ما نه یې لګولې نو زه روټۍ نشم خوړلی زما په جامو کې بیا طاقت نه وي دا خپل صحت دی نعمت دی چې له چا سره وي دا خپل صحت ډېر لوی نعمت دی بار بار زه تاسو ته دا ویډیو کده کده کوم زه په دې حال کې هم د الله پاک نه ډېر زیات خوشحاله یم خوشحاله په څه وجه باندې یم چې دا د دنیا امتحانونه دي دا په انسان باندې رزي راځي کوم چې الله پاک ته نږدې هغه باندې دا امتحان ورچی زه الله پاک مزوره پیدا کړم او بیا په مزورتوب کې په ما باندې دا تکلیف هم راچولی دی نو زه ډېر زیات خوشحاله یم دا مرګ چې کومه دی دا هسې مم یوه ورځ راځي او موږ او تاسو ټول به د دنیا نه رخصت کیږو دا سی څوک نشته چې په دې دنیا کې و پاتې کیږي خو موږ به د دې دنیا نه رخصت کیږو خامخا به د یوه ورځ رخصت کیږو په دې دنیا کې زموږ دپاره سخته ده او په هغه دنیا کې زموږ دپاره راته ده الله پاک دې زموږ او تاسو ټول جنتي فردوس ته داخل کړي زه ډېر زیات بیمار یم ستاسو نه د دوا پیلم کوم او ما ته زیات دوام کوئ زیات دوا راته کوئ چې الله پاک مې خپل صحت چې کومه دی الله پاک راکړی کی دا تاسو ټول وینئ دا ګولۍ دا چخنې دا ګولۍ دا په یو ځل باندې خوړل ډېر زیات ګران کار دی آسان کار نه دی ځکه چې دا زه تېرول یې هم نشم که نه زما د مرۍ نه هم نه تېرېږي ځکه چې زما مرۍ د دې پاور نه لري د دې طاقت نه لري دا به زه خوله کې معده کوم نو هلې به یې بیا تېروم او بلکې زمونږ ستاسو ټولو مسلمانانو خاص طور د پښتنو شکریا ادا کوم شکریا په څه وجه ادا کوم اینه چې د دې زما سره تعاون نه وې مینې را سره نه وې او زما سره هیلپ نه کولې اینه چونکې بیا ما دا نه ما دا دوایي په خپل اخیستې شوه او نه ما چونکې دا میډیسن په خپل اخیستې شو نه ما زه خپل علاج کولی شو هغه دغه رنګي چې زمونږ کور کې غربت ډېر زیات دی موږ داسې غربت لرو نه ډېر زیات غربت لرو زمونږ په کور کې څه نوم شی دی هغه ستاسو په وجه موږ کور ته راوړو بس تاسو یو دوه پیسې راولېږئ موږ په هغه باندې راوړو دا میډیسن چې کوم دي دا هم ستاسو د پیسو دي او بس زما معده کې دا چلیږي او زما د خولې نه به دغه دوا وځي چې
چې څوک زما سره هیلپ کوي څوک خفګان کوي ډېر زیات خلک خفه کېږي نو تاسو مه خفه کېږئ تاسو هیڅکله مه خفه کېږئ خفګان تاسو مه کوئ ځان د درد زړه نه مه ورکوئ ځان د درد زړه نه مه ورکوئ هغه په دې وجه باندې چې بس دا د الله پاک امتحانونه دي دا د الله پاک کار دی دا د انسان د وسه نه دي دا د انسان د وسه نه دي انسان په وس کې هیڅ هم نشته که چېرته د انسان په وس کې هر څه وی نو اوس به ما دا خپل صحت په خپله جوړ کړی وی خو دا د الله پاک امتحان دی او شکر کې الحمدلله د الله پاک نه زه راضي یم خو چې الله پاک زما نه نه ناراضه او الله پاک نه زه خوشحاله یم خو چې الله پاک زموږ نه نه یې خفه دا دنیا جیلخانه ده دا زموږ دپاره جیل دی یوه نیمه ورځ به ترې موږ خامخا سفر کوو د دې دنیا نه به رخصت یو بس هر امتحان ته زه تیار ناس یم بس الله نه پې شکر وباسم بس چې چا وس نه کېږي نو زما دا ویډیو دې خامخا وچلی شیر دی کی او ستاسو نه دوا پیلم کوم زما د صحت دپاره خامخا دوا کوئ چې الله پاک صحت راکړي او ستاسو سره دوباره ښایسته ښایسته پروګرامونه کوم ښایسته ښایسته خپرونې کوم تاسو زما لپاره خامخا دوام غواړئ ځکه چې د دوا نه د دوایي نه دوا بهتر ده وایم د دوایي نه دوا بهتر ده پته نه لګي چې د چا دوا قبلیږي زما دوا قبلیږي که ستاسو دوا قبلیږي ستاسو نه د دوا پینم کوم او دوام زما لپاره زیاته کوئ او سپیشل دوا کې می مه یایروئ بس صحت ډېر لوی نعمت صحت په دې دنیا ډېر لوی نعمت الله پاک دې موږ ته بښنه وکړی کی او الله پاک دې ټول مسلمانان وبخښي او څوک چې بیماران دي الله پاک دې زما سره د هغو سره صحت ورکړی کی او بس دا ویډیو چې کومه ده په دې باندې تاسو خفګان مه کوئ ان شاء الله تعالی خو زما په دې دنیا کې ژوند وو او زه پوره مینه وه راغلی په دې دنیا کې مې د رزق وعده وه نو زه به ان شاء الله تعالی څه ټایم بعد بیا ستاسو سره راځم چې کله زه پېښور ته لاړ شم او بېرته واپس شم زه به راځم ان شاء الله بیا به زه ستاسو په خپل صحت باندې بیا یو پروګرام کوم تاسو مه خفه کېږئ اوس ما پر هات رضا ته راکړئ یو نیو خپرونو پورې اجازه السلام علیکم